الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لي أسماء أنا محمد وأحمد والحاشر والعاقب والأول والآخر أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دا نبي عليه السلام دا سيرة پاک پا مناسبت من دي دا نن جمتا سوتا دا پیغمبر عليه السلام دا نبوت نمخ کی دا معمولات و بیان کو چه پیغمبر علیہ السلام دا نبوت نمخ کی سا معمولات و سبے کول ظاہر خبر دا چکل پیغمبری میں لوشوا نبیا خود دین او دا شریعت او دا اللہ دا احکامات امت ترسولو دا امت اسلاو او دا اللہ کتاب و قرآن شریف و دا غی امت تا تلاوت کول او داغی پا مانا امت پو یول و دا نبوت نمخ که پیغمبر علیہ السلام سبق ہو نبی علیہ السلام یو اوگد حدیث تے اگه که فرمایو چه مالا دیر نمونه دی دیو انسان چه سمرا دا شرافت خاون دی داغ نمونه مگنی نکه عالمی نو سوکوتا مولانا سیب وی سوکوتا مولی سیب وی سوکوتا عالم وی سوکوتا مفتی وی سوکوتا مفسر وی سوکوتا شیخ القرآن وی سوکوتا شیخ الحدیث وی یعنی داغ کم صفت تا چه خلق گوری نو یو صفت داغ ذکر کئی دکلی یو خان دی مشر دی چه اغلا خلق سر احسانات کئی ناغت سو قبل نو مخلی سو پرتا خان سیب وی سو پرتا خسڑی وی سو پرتا دا کلی مشر وی نو دا نبی علیہ السلام نا دلوی منصب و دلوی شان انسان خبل نده تیر شوی نو نبی علیہ السلام فرمائی ان لی اسماء زمان بیر نمونه دی او زمان پا نمونه کی یو خو اغا نم دی چی مال پلار او زمانی کی خو دی محمد و احمد صلی اللہ علیہ وسلم نور نمونه مشتا یو نم زما دی انا العاقب دا ټول پیغمبرانو نو رستو راتلون کی نام بل صفت دی انا الحاشر دا حاشر مانا پخپل کی که دا سمرا دا قبر نرومبه بز پاسمو چه سمرا خلق پاسینو دا بزما قدمونو که طول لایو دیکیگی انا الماحی زما په سبب باندې الله د خلقو نه ګناهونه ختموي کفر ختموي شرک ختموي او اول صفت هم د نبی علیه السلام راغلی دی اول د الله هم صفت دی الله خو حقیقي اول دی الله نه مخکې څوک نشته او پیغمبر علیه السلام اضافي اول دی په نسبت د مخلوق د نور مخلوق پیغمبر علیه السلام لومبی پیغمبر دی
نبی علیہ السلام فرمائی انا نبی زاغ وقت کے پیغمبروں کہ آدم بین الماء والتین حضرت آدم علیہ السلام دا دوبو دا خط پا میانس کیو او آخر قد اللہ حقیقی صفت تے حقیقت کے لدے طول خلق بختم شے اللہ بموجودی او دا پیغمبر علیہ السلام اضافی صفت تے کہ دا طول پیغمبرانو پا آخر کے ذرا غلی ما الصادق ذرشتونے ما دا پیغمبر علیہ السلام اغا صفت تے چی پا خوانو کتابونو کرا غلی دے او الامین زامانت گرے ما دام دا نبی علیہ السلام صفت تے پتے رسو کتابونو کے دا پیغمبر علیہ السلام پا اوصافو کے دام را غلی دے الصادق رشتن کے الامین امانتگر الرشید خلق دا ہدایت ورکون کے الصبور صبر کون کے الحلیم او دا حلیم صبر کون کے تمویلی کی گی او پوئے انسان تمویلی کی گی بہر کے دا پیغمبر علیہ السلام پا صفاتو کی اوز بصفتو رماتا سو تا ذکر کر جی صادق و امین نو دا پیغمبر علیہ السلام دا دین معلومی گی کہ دا نبی علیہ السلام دا خبر کئی کہ دا رشتونی موضع امانت گریم پا خپل نبی علیہ السلام دا دی خپل صفت ذکر کئی نو دا پیغمبر علیہ السلام کی سمر معمولات تیر شوی دی دا نبوت نمخ کے نو طول معمولاتو کی صدق او امانت پروتو سم معمولاتو دا نبی علیہ السلام دا دول سکالو پا عمر کی خود نکل تر سرا ابو طالب سرا دا شام پا سفر دا تجارت تلیو لا ما شمو و دا تجارت طریقی تزدک اکڑی او پا نیم لارا کی واپس شو مکہ مکرمہ کی بے عشراکو لتجارتو نبی کول یو شی خرسوا یو شی اخلا زانم خرسوا او مخلوق لم فیدا ورکاوا کم انسان چے اغا انسان لبا دا تجارت چل نورتا پدی بے نپوئے دا چیزا شی واخلم او دا با مالا گٹو کیو کتاوان برا لو کی او دا شی استی دے و کدا دیسی دے پی حمبر علیہ السلام باغ دا پارا لگیا او بے عشرا بے کولا کم کون دا خضا با وابا بار نشو واتے نبی علیہ السلام تا بے سوال جوابو کو اسم کستازو قیلی پدی کلی کے او پدی محلکی بازی کسانی کی اگر خ خلقوی دا خلقو پخرا دی ندا کون دے رنی متوی مال دا کارو کا اللہ کمال او مردو تلال چا تو رنگو تلال چا دا سودارا دا روڑا او عام خلق مرتوی اللہ کمند کدا سودارا وڑا مندو وی او اغا خلق اغا لب دا خلق و خوخمی ارچا خسر ارچا کار پسے بیلو سمندی وی دا صفتو دا نبی علیہ السلام کونڈا باوا دا کور نبار بنشو وطلی نبی علیہ السلام باغیلا سودا سلب پکارو بازار نبی ولی روڑا یتیم باو دا اغا دا پارا بے مند ترلوالا دا دا حضور پاک دا نبوت نمخ کے آغا خپل دا نچی گری کسب بے نکو کار بے نکو دا ابو طالب سیب سرو او چه کلا نکی وفات شو عبد المطلب سیب سرا او چه بیا ابو طالب تا پاتی شو چه آغا وفات شو نبی علیہ السلام پیغمبر علیہ السلام زان لپا خپل ابو طالب باندے خود خپل و بچو خپل بارمو نو دے درمیان کی با پیغمبر علیہ السلام خپل تجارت و کاروبار کرو تجارت من نلے حرام نلے گئے اصلی دا حلال و تجارت کئی نو دا پا شریعت کے بلکل جیز دی نبی علیہ السلام پا خپل فرمائی التاجر و المین و صادق اغا صلی کی تجارت کے او دے امانت گر دے او دی رشتیاوی دروغ نوی دی بچا سرے مع سفرت الکرام البررہ دی بدلوی و قیمتی فرشتو سر دا قیامت پر از والانی ہو یہ ریو شرط پکی دے چی رشتیاوی دروغ نوی تجارت والا چی رشتیاوی دروغ نوی اکثر تاجران دروغ شیبا دو نمبری تین نمبر بھی او دی بوی دا ایک نمبر دے دروغی او ٹھگی کئی او دوکہ کئی امانت امانت داری نہ کئی دوکہ برا سر کئی خراب شیبا در بائن دا خپشی بانے خرسائی او تبا پہ اعتمادو کے بولا جوڑا پہ شریعت کشتا کہ او سلے دا دکاندار سر جوڑا کئی الگ پسو دے دا پہ سل مرا پہ تیارا کا نا دا پہ دو کم سل بدر کم دا دو پہ پینزا تیارا کا دا جوڑا مسلم دا دا صحابو کلی دا تو بیر السلام کلی دا جوڑا او کئی او سلی سرا او کئی پہ او سلی دے اعتمادو کا لکہ بعضی دکاندار سر دخل کو تعلقاتی اگر سر جوڑا نہ کئی تاغست اعتماد دے پیسے دے ورک دا شیرا کا تا تزان شرمی کی چی طاقت بے چیزا پسو دے جوڑا و سرنہ کئی دیر خلق دا سیوی اچھ اعتماد دے پیوکن اس باغر ٹگی نہ کئی دوکہ بے نہ کئی اسم ٹگی مانا دا اس با دا پورا قیمت با لگ معمولی گٹا بدر نہ کئی دیر گٹا بے نہ کئی ولی تا باند اعتماد شو اس اعتماد نہ لے جتا سر جوڑا کم نو تا دیر گٹا مویلے شے دبار سر جوڑا کم رالان دے بے دے
پکم قیمت بدر نواخلم او چه ما در باندې اعتماد وکاو ها لکا دا شیرا کا سودا می واغشت تو پیسې شوې دانه چې دا پسو دا پسو دا پسو دا پسو نو چې مسلمان تاجری او مسلمان دکانداری ناغه ویرا یه همانا میشه سودا وړو جوړ را سره نکي راشه داسې په کلو کې دی روپې دوا کټا راشه په سلو کې دی روپې دوا کټا راشه په دې ضرورو کو کې اده سودا دا میشه راځي یو لس روپې وکټا او چې داسې ګډوډ غوندې مسلمانی او ګیره لیم خو زبردست تیل ورکړي دوکې د پاره او سیبا میدان کې ناستی او دراشه ما درخه جوړ جاړو نکړه دا سټ کې و نو دی خو په سټ کې و خو خدای زره بزده کې ساسر بچا په لاس کې دی نه الله په لاس کې دی تجارت کې دوکه ډیره لویه ګناه ده حضور پاک په خپل فرمایي او ځکه روانو بازار کې غنم یو سړی خرڅول غلې خرڅولا نو نبی رسول الله مبارک کې او قتل نو غلې خو د بار نه مزه دار وا لاس په کې ومنډون دن لم دم دو نو حضور پاک ته پوسو کو هله کدا ولې د خلاند لم دلی به شه باران پېښې ویلې باران د پاسه کې کې کړه لاندې نه کې باران پېښې ویلې نو دا باران والا به برکړیو کړي چې خلکو تخکارې دین کړي باران والا ایدن لامده دی لامده کری دی اوچی پی دا پاس کری دی در تگیشوا فرمایی من غشنا فلیس مننا چاچ زمان مصر دو قوکلا تگیوکلا دا زمان پا طریقه ندی روان باس دا چی دا بل چا پا طریقه روان دی قیامت پا رد دی دا بل چا غالی لمندوی دا ما غالی لدی را مندو نوی کم سلوی که دا ما پا طریقه را روان دی نو قیامت پا رد زمان جلدی لدی بیاراشی زما حوض کوثر لدی بیا راشی او چې کوم زما په طریقه نه دی روان نو قیامت پر ځان لدی بل پیغمبر بیا ګوري ځان لدی بل مشر بیا ګوري ځان لدی بل حوض کوثر بیا ګوري بل جنت بیا ګوري مونږ د دنیا د پیسو د پاره سونه سره نه کو پیغمبر علی السلام فرمایي وی کوم تاجر چې رښتیا و لکه رښتیا وایې کنه ول خپل حلال مال حرامه لگا گٹاو کا میں شو کا تلیو کا لگا گٹاو کا خدای با پکی دل برکت و اچھی برکت او چھ دیر پیسے او گٹے دیر مو گٹے او برکت پکی نی نسباب در تخدی تدا سی بیماری جوڑی بچی تا بدے جوڑی تا تا بجوڑی چھ بمقدمہ بجوڑی بلشی بجوڑی بلشی بجوڑی چھ پلوے پریشانہ کی بپروتا گا پیسے بدن پر یو سولہ گوڑنے لانشی یا بسکے وختانوی کنه وی لک خورا خود تل خورا لکا گتا کوا داری همیشه گاک شو بیا بیا بدل را دی دوکا مکاو تگی مکاو مسلمانی ونی تگی که خپل مال پا خپل حرامه دروغ بنوه رشتیا بوه امانتگیری بکه خیانت بنکه دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقه دا اغا تاجر کی رشتیا ہوئی اغا تاجر اغا سوداگر چه اغا امانت والا دی او رشتونی دی نبی علیہ السلام فرمائی قیامت پرد با دا کم فرشتو سرائی چه پتول فرشتو کی کمی قیمتی او دا خدای نزده فرشتی دی اغی سر با مرگری بای و چه اغی سر مرگری شوی دا خدای دا عذاب نخلاص شوی دا خدای دا رحمت امیدوار شوی نو سوداگره که دیر روی جناب دیر روی ثواب دی دا مدینه منوره که یا اوس قبیلی و سردار دی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ او اس دوئے قبیلہ و داغی مشر نبی علیہ السلام لے اوزل پا مخورا گئے یہ پا مخورا گئے نبی غمر علیہ السلام سے استلی مشی اکل مجھے استلی مشی اکل داغا پا دی لاسونوں کے گھوٹے وی اجی سوک سسکور ہوئی یا چاری ہوئی کنا دا لاسون سختی کلکی دی دینوں کی دا سے گھوٹے گھوٹے وی حضور پاکی تپوسو کتا سعد دا لاسون دی والے کلکتی دا غوټه پکې ولې دا لاسونه سخت ولې دي وی الله رسول بچوله په روزي ګټم تاسو ګور وا چاري را کا غمبین چې را کا غو ګندرې په وا بچوله روزي ګټم قسم دې حضور پاک دا غا لاسونه را واغشت لوچته پر خپل اکلل خپل اکلل او فرمایي وی دا لاسونه به جنت ته ځي طلب الحلال کسب الحلال فریضتن بعد الفریضہ تا پتا فرض دی که حلال مال طلب کے جب صلیق پلو بچو لکو دالو بچی بسقری خدا بسقری داگا خدا پی منس کئی داگا بچی پی مسلمان دی دی خدا نبا نور مسلمان هم پیدا کی گی دی بچی نبا بلا مسلمان هم پیدا کی گی دی نبا پیغمبر علیہ السلام امت زیادی گی خدا دا چی دیلا رزقو گٹے نیت داگا وکا ثواب دیوشو
تجارت گناہ نہ دا تجارت دیر خدے پیغمبر علیہ السلام مبارک پخپل تجارت کرے دے اور سنگ تجارت پہ کھو دا سے پاک تجارت پہ کھو حلال سوچا دروخ پکنو دوکا پکنو پا نبی علیہ السلام کے جو صحابی دے دا پیغمبر علیہ السلام دا تجارت مرگرے دے حضرت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغوائی وی دما دا پیغمبر علیہ السلام سر تجارتی دیر سپرون شوی دی وی قسم دی که دا پیغمبر علیہ السلام پشانتے بہترین تاجر ما پا دی خپل زندگی کی دی دلی وی چر تا دا پا دی خپل تجارت که دا خلی گا دروغ ندی خوڑا چر تا پا دی خپل تجارت که دا چا تا قسمون ندی خوڑا دی ورا نبی علیہ السلام فرمائی که پا سودا گره که دی قسمون و خوڑا دی نو سودا با دی خرسا کی خرسا شی خو مال کی برکت با دی نی دا خدای لوی نوم ته د پنځو روپو لپاره استعمال دی له استعمال چې پنځو روپې زیاتې وګټي لس روپې زیاتې وګټي زما دی په خدای قسم او زما دی په رب قسم او زما دی په دې قسم الکه دا خدای نوم ولې له لس او شلو روپو لپاره استعمال دی دا خدای دا نوم دومره را تا تر کوټه ښکاري نو قسم پیغمبر علیه السلام فرمایي دا خو به سودا د لخرڅه کې خو برکت بدله د سودا ختم کی قسمونه به نه خوړل یو موقع کې یو سړی سره سوداګري کوله نو هغه سړی ورته وایي وی ته اخره قسم په لات او په عزا دا د پیغمبرۍ نه مخکې خبرې درته کوم لات او عزا د هغوی بوتانو ته اخره په لات او په عزا قسم نبی علیه السلام مبارک ورته وایي وی زه خو په سوداګرۍ کې قسم اسې نه خورم خو په لات او عزا بوتانو قسم اخورم نه په بوتانو قسمونه نه خورم په کانو ولې قسمونه خورم دا هغه وخت چې لا نبوت نه دی میلاو شوی اسی قسمونه نخورم او ته مالې په بوتانو قسمونه راکې په لات او عزا په بوتانو قسمونه نخورم قسم د نبی علیه السلام د نبوت نه مخکې هم د بوت په نوم قسم نه دی خوړلی نه د بوت په نوم صدقه او خیرات کړی دی د نبوت نه مخکې نه د بوت په نوم چې چا خیرات او صدقه کړې ده هغه خوړلی نه ده الله محفوظ ساتلی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم عبد الله ابن ابي حسما دی وی پیغمبر علیہ السلام سره مې اوزل څه تجارت کو وی چې تجارت مې کو نو وی اغا زما څه کار پیښ شو نو ما وته دلته ودرې ګر اعظم وی ښه وی لاړ چې لاړم زما نه یې شو نبی علیہ السلام بل کار کې مصروف شوم درې ورځې تیرې شوې چې درې ورځې تیرې شوې وی ما وی چې وګو ما خو محمد سره وعده کړی وا صلی الله علیه وسلم ما هو وعده کړی وه چې زه راځم او دا ما نه هېروه ولېږه کور ته ورځم چې ورته ووایم چې ما نه هېر شوي چې کور ته ورغلم تپوس مې به خو نشته څه شو درې ورځې مخکې چېرته وتلې موږ نه دي لیدلي څه شو چې ورغلم ودرېږه ګورم اقا ځای کې پیغمبر علیه السلام ولاړو وی رالې مې چې ما نه خو هېرو وی ښه نو تا وی زه راځم ما وی زه ولاړم راشه نو تا سره مې وعده وکړه نو درې ورځې درته دلته په انتظار ولاړو دا د پیغمبرانو مخکنه خبره را له زور نه مړه نکله چې ظالم داسې څوک کوي کم وخت ما سره دی وعده وکړو ته غیب شوې زه دې دومره پریشان یې کې واچول وی دومره مړه ته څو نه وي رښتیا ووایه چې داسې انسانی د خلکو زړونه ګټي که نه ګټي چې داسې انسانی د سره د خلکو محبت او مینه به پیدا کیږي او که نه پیدا کیږي ګډې چیلې پیغمبر علیه السلام سره وي یو دلتی صحابو تپوسو کو حضور پاکو فرمائل ما من نبی الا رع الغنم و یو پیغمبر دا سے ندی تیر شوی چا غد گڑ چیلے نی سرولی و انت یا رسول اللہ صحابو ارتوی تا گڑ چیلے سرل سرولی دی و امام سرولی دی دانا جی گڑی گڑ چیلے وی او اغیر پارا بلا گیا و رمی وی وغا بے سرولی نخان مخاب کو عربو کی دیو انسان پا کور کی او چیلے دوا یو گرد دو خام خی دا پیو دا پارا ساتی لیغا بارو باسی سرن دا پارا او بلکی بعضی علماء ہوئی که دا مکی بعضی خلقو چی خپل گرد چیلے بیوستے حالا کرا ولا ستادا بم زبزا دا خپل کار کو دا خپل سروم ستادا بم گورو ترا ولا تمرا ولا ستادا بم گورو نو دا خپلو گرد چیلو سو کی داری بم کولا او دا پردو گرد چیلو سو دا کی داری بم کولا او دا ولی دا پکې یو زمینی بله خبره رااله ولې پیغمبرانو باندې خدای ګډو چیلې سرولی دي د ګډو چیلو سرولو کې ډېر لوی مقاصد دي دا د پیغمبرۍ ټریننګ دی ټریننګ پیغمبر باندې خدای دې دپاره کوي ګډو چیلې ځان له یو ډله ده یو امت دی یو ډله ده د هغې به ته پوره خیال ساتې پوره به خیال ساتې چې دا رانه چې ته شرمخ یو نه سي
دارانا غلق لا نکی دو مطمم دا غصر خیال ساتے چه شیطان رانا گڑوڑ نکی دو بو خیال بے کے دا پانو خیال بے کے او گوری با چه کم دے کے پانا دا و کم دے کے گیا دا اغی پسے با گردے شالو کی با چه کم دے گیا نیو بینی اغی کے با نگردے دا گردنی دا امت با پورا خیال ساتے او پٹولو خلقو کے اغی انسان چه اغی دا گڑو رمی ساتی دا اغی خوبم کمی خوب کمی ولی اگر شپیم دا گڑو چلو خیال ساتی دا پیغمبر خوب بم کمی او گڑو چلو والا طول از گڑو چلو پسی گرزی چی دیم لگ مشقت سر بلد شید مخینا او گرزی دیر سبب جهادی سفری سبب دا حج سفری سبب بل سفری چی دیکی پورا مشقت پیدا شی او پدی طول و خلقو که دا گڑو چلو سرون که داری کمزور هم بود او سر ایو تا خبری که ازما بودی پا گڑو پولا او پچیلو ای زمان پسلو خوانا نو چه کم مال سره دا چا تعلقی نو اغا سی پا اغا کی صفت پیدا کیگی او خانو والا چی کنا او قیمتی شیره نو چه کم او خانو والا دا پا اغا کی لکبر بی دا گوری زنم این پیغمبر علیہ السلام فرمائی او گڑو چیلو والا که چیسو گڑو چیلو سره اغا کی فوٹی عجیزی بی دی زمانا که یو سری سره سیکل دی سیکل و کار کئی یو سری سره موٹر و لینکروزری دی نو کم یو پکی کبر جن دی اغا لینکروزر والا نو پیغمبر علیہ السلام هر پیغمبر باندې خدای د مخ کې د ګړي چيله دی سره چې د وجود کې لري او پټي عجیزی پیدا شي نور په دې امشتا نو ګوره په مقام مکرمه کې ګړي مو سره ولې چيله مو سره ولې وګرځید په مقام مکرمه کې او خپل تجارتونه هم کول بهر کې تجارتونه کول کول په تجارت کې به خدای پاک ګټه مور کولا او خدای پاک پکې برکت هم چولو او رښتونه مو ټول مکه کې مشورو په دې باندې دا له کړي رښتونه دي او دا لک خوڑیر امانتگر دے او چی کل تاسو تما تیر جمع وی چی باران بکل نکی دا نبو طالب با میدان تا ویست باران اللہ نکی گی او زمان داروار خوڑیر مبارک تی خشتا مخیر دے اللہ دا دا دی مخ بخاطر باران وکر خدای با باران مکو نو دا پیغمبر علیہ السلام پا مکہ کی یو شان دے مشور دے پٹولا مکہ کی خضو کے پنارینو کی یو بی بی دا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا دیر امالدار خضاو دا کنڈاو یو خاوند و هند ابو حالا دلی خاوندو دا اغی نم پا کنده شوی وا او دا اغی نم پس دا بل یو سڑی پا نکاح کرا غلی وا عبدالله دا اغی نمو دا اغی نم کنده شوی وا او انتهای مالدار او دیر شریف خضا وا دمر شریف وا که پا مقام و کرمکی با خلق و ارتا خدیجه طاهره و پاک خدیجه دیرو خلقو دا نکاح پیغام ور لگیرو جمع سر نکاح کا باس وی دو خاوندان میں ملشو او کون نشو او بلوادا نکو بل نکاح نکو دیرو خلقو غٹو غٹو سردارانو او غٹو غٹو ملکانو دا مکے دا نکاح در خاصو نور کلی دی پا غیر چا پیغام ام نقل اب دس وی دا کون توب دا دور میں خدے ام دا قصے خیمہ او دونا مالیو چی کلبا دا مکے دا خلقو دا تجارتی مال دا شام تا یا یمن تا او یا نور افریقی علاقو تا تا نو که دا مکی دا خلقو بسونا مالو نو یک تنها دا خدیجی مال با داغی برابر دوم را دولت من دا خلقو نو دا پیغمبر علیہ السلام دا امانت گره خبری خوی واری دی نو نبی علیہ السلام دا دی اخپل غلام پا ذریعه باندی دا غلام نومی اومی سرا دا غپا ذریعه باندی ورتا سوال جواب اولیگا چه که تا خوخی نو زمان مال دی او دا شام تا تجارت تب دا پارا یو سا که سمر گتا وشی نو نیمستا و نیم زمان ایتا مزاربت وی مزاربت پیسی دی یو کسی او عمل دبل کسی تجارت دبل کسی گتا چه سمر او کی نو گتا دا دوالو من کی شریک شو نو زمان دا مال پا مزاربت یو سا گتا با شریک ای نبی علیہ السلام دا ابو طالب سر مشورا اوکا غیترو کاکیو کاکا سنگ اوکا ما مالا خود تجارت چل دازی پوی ما شام پا سفر تا سر سواق که تلی می ما وی بلکل دیر خدا ورا او زتر پا غارا که پروت تی خوزان پی بوچ کئی نا حالان که تری دیر خیال ساتی فیده پا خپلا بمس تجارت کم سگت وطا خوبا کم کلا نو اغی خدیجی و سر اغا خپل غلام می سراو لیگا دی بر سرائی دیر خدا او دا می سرائی و سراو لیو لیگا یو خودیلا که مال دیرو چی دا ما دا مال افادت کیگی او دو ام دا که واقعی پتا با مولگی دا دیلکا نما پا مال که خیانت که یو کتگی که یو کرا سرا نکی او بل دا پیغمبر علیہ السلام متعلق اغی سرے ری خی خبر او ری دلیوی نو دی غلام تیوی تر دا معلومات ام خوچی دا سنگ سرے دی دی وقتی دا حضور پاک عمر تقریبا سکم پینزیش کال دی شام تلال چو شام تلال او تجارت اکا ال تیو راہب دی نستورا دا غنم دی یو راہب یو پادری دا عیسایانو
نبی علیہ السلام لا دا سراغی او پیغمبر علیہ السلام اغا چه کم میسر غلامو اغا تاوی چه دا لک سوک پی ویده دا منو دا قرآشو سر تعلق لری قرآشو که دا کم خاندان سر تعلق لری بنو هاشم خاندان سر معزز خاندان دی دا من پتول قرآشو که ادین دا عزت خاندان بلنشتا نمی سده نمی محمد دی صلی اللہ علیہ وسلم پلار نمی سده عبداللہ دی خواه پلار خو بی جمدی نی خواه وپاد شوی بی او پلار مخی وپاد شوی دی او مور بی ملی او مور مفاد شوی دی وی خن یو خبر ذهن کی واچوا که دا لک بس مدپس دا دی امت پیغمبر جوڑی تا تا سا پتاو لگی تا تا سا خبر او تا وی وی که دا کمی اونی لاندی دا ناس تا اکرلا نو دا دی اونی لاندی بی دا پیغمبر نو سا پوری چام ناس تا ندکلی داری زلو نو او زمون کتابونو که دی اونی او فضیلت را روان دی دی لاندی پیغمبر کی نی پیغمبر ناس تا کئی او ده دی صفاتو تا چه مو قتل ده دی مخت مو قتل او ده دی آثارو تا مو قتل و زمون پا کتابونو که چه دا خیر زمانی ده پیغمبر کمی نخی مون سر موجود دی آغا پا ده کتولی موجود دی دا غا نخی پا کی دی او گوره اے آسو چه آغی غر نخ کتا کی دلی نو ما در تا قتل نو دتا گور آغا پادریم دا سنو لکرد ایسایانو ده دی زمانی پادریان نراغی که نیکان خلق و صالحانو دا عیسی علیہ السلام کورا پیر دغو امتیانو اغیب عیسی علیہ السلام تا خدا یا دا خدا زوی نوی اغیب عیسی علیہ السلام تا دا خدا پیغمبر وی نیکان خلق و دا کرامت خواندانو ویچی تا سرات لے پا دی غر کو دیده نو ما تخکاری دا چی دتا با اونا و بوٹی و کانش کتا که دا دا خبر می سرا دا خدیجی غلام وارد او سیبا التا که پا تجارت که ناشنا تجارتو که نه تگیو کلا نه دوکاو کلا رشتیه ووی او خلکو سر ریر پا خط طریقه سر دا چکم تاجر خسلی وی کنا دروک دوکا نکی نو دا اخیار سلی وی دا اخیار پا دیوی دا دکار بیر کی نه تگی جن خوی او سلو پینزر زمان او سلی گتاو کلا او مانه زیاد پیسه او گتلی نو خوی او دل باو گتی دو دل باو گتی سر پاگل خونیم چی بیا ورده بل تبا میں کدا ظالم نے گردلا مور بل تبا میں کدا ظالم نے گردلا مور او چکم سلی لگا معمولی گٹا کئی او خوشی ور کئی نذبا ہمیشہ دل ور او بل تبا میں ملک اخس سلی دے گرے بل تبا چا اخس سلی دے بل تبا اخس سلی دے نو داغ کل لگا او گٹا لکھو دیر کٹیر عمر بے تجارت کامیاب روان نہیں نو دا پیغمبر علیہ السلام بدو کی خبر نہ ورشتیا خبر وا نو مال بخر سے درا خرچے کی واپس راغی دو نہ گٹا مال اکلا دمر گٹا کہ دا خدیجی پسلویخ کال عمر کے داغی مال دو نہ گٹا نہ وکڑی پر یوس دو نہ گٹا مال اکلا اغلی اخبر عیسیٰ نبی علیہ السلام لور کہا دستا پا تجارت کی خدا عیسیٰ کی گدا خود والا دمر گٹا دی مال اکلا او ستا غلام مخی مکلی دیر ما سو دوکہ ہونا دکلی ما چا سا زیادتی اخو نده کرده او خو حلال کاروبار کرده حلال که دیر برکتی نمو حضرت امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه ام دا حلال تجارت بکن امام ابو حنیفه سیب دا کپڑی سودا گری کن خو دینی و سرا دا مدرسی و دا علم خدمت امو سرا کن دیر روی خدمت و ساڑی بارا لاک مسئلی دیر دا قرآن و دا سنت نرشتی دی دو لستیم لکا مسئلی تقریبا او دا کپڑی تاجر دی او سمرا سنگ تاجر دی اغب ام دا کپڑا خلکولا پا مزاربت ورکولا ام دا کپڑا یوسا او دا خرسوا نیم گتستو نیم زمان یو زمنن پا که در ای خبر ام در دو کم امام صاحب چونکه دا اغب مسلک سر زمان تعلق ام دی یو سالی لی پیسی پا مزاربت ورکولی وی از سالی دیر مو دا پس راغی چه راغی امام صاحب برتوی سنگ چل لیلی که تا خود دیر وقت تیر که وی صاحب که می علاقه ده چی می کپڑا اولی ونو گرانه دا نو ما کی خو دا میو دره که دا کپڑا شاک تا چی دا خو گرانه شی نو پڑی رو پیسو بخر سکو کپڑا شاک ونو ما کی خو دا نو چی می خر سکلا نو دیره لوی اگتای اکڑا صاحب دالیم دیره اکتای دیره مالیم دیره اکتای او پا شریعت که یو مال گرانه تا خو دل تیتا احتکار وی او پیغمبر علیہ السلام فرمائی المحتکر ملعون کم سلی چه گرانے تا سودا سلب ساتی دا لعنتی دے دا خدای لعنت پی ولی لیکن علماء وی کم شی با گرانے تا نیک دے اگر شی چی اگر دا انسان یا دا سارو خورا کی غلب نیک دے گیا با نساتے
کپڑا دے کی خود نو خخو دے نکل واغ سخت جرم نہ دے د غلینا بغیر دے انسان گزارن کی د سارو د گیا نہ د بوسو نہ د شوتل نہ بعض خلق شوتل او دا گیا گانی اوچے ہم د غلینا بغیر گزارن کیگی جن نہ تیری گی نو غلینا د سارو خوراک او یا د انسانانو خوراک د بن خوندی کے د ظلم دی دا گناہ دا د دل وی گناہ دا کدا دے اوکل لگرانے دا پارا سو چینی دی گرانے قحطی ضرورت اس قحط نشتا ضرورت نشتا او ما چینی واغشتل چیک دما بیار مالم پیسی او کی اس قحط نشتا دا خیر دے غلا ایک دم غنم ایک دم زدہ با اس خرسوم رستو بما تگرانشی لشل روپے برا لے اگٹی والاکا کی قات نشتا دم جیز دی یا بستی دا با خرسوما خدا با جمعی کی خرسوم دے وقت نا او قات نشتا دم گناہ ندا کہ قحطنی خلق تا پا بازار کے شی بے سیارا ملاوی گی او تے او شیستا دا پٹی غلط مثلا او تا غساتے او کہ دے نو دیکھ جرم او گناہ نشتا خو کہ خلق تا ضرورت تے او تا دا خوردنو سامان دا انسان یا دا حیوان ایک دے دا بیا دیر لوے جرم لعنتی ری دا سن تو کپڑا دے کے خو دا سپلے دے ظلم دیو کہ کم بخت یا تیو دیو کہ دا مسلمان دا ضرورت ندی ناجی دا فیدہ واغشتا چی علت دا کپڑے قاتو کپڑا شاٹ وا نو خرسا کڑے بدے وا نیک بخت پر زان بدے خرسا کڑے لگا گتا سوا ویراولا سونا گتا دیکی گی تاڑی خسر کی خوشحال دوم را زر زما کی گی و دوم را زر استا کی گی امام صاحب کورتا ننوا تو دا جیب دا غی سر وستا نوری تجیبا وی تا خود اقبل گٹا والا او لار سے کہ زمان دا راسول مال اصل سرمایہ سمرا دا او ستاو زمائی سا گٹا دا دا غیلاقی پا غریبانا نخیراتی تقسیم کا نو گورا دیکھ خدای برکتا پا دا سے مال کیا چی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ چی وفات شو نو پا خزانہ کے شپک پنزوس کروڑا درہم پرا دی شپک پنزوس کروڑا روپے پاکستانی نا درہم شرعی درہم در قیمتی دے در قیمتی دے دیکھ خدای برکت دے چھے نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تجارت دے خدای برکت دے چھے بی بی خدیجہ وی سلوی کالا جون کے دما پا دی طول عمر کے دمرا گٹا دما پا دی طول عمر کے ندے شوی لکتا چھے مالا پا دی یو سفر کے اوکا اخ پلے نیمہ گٹا دے مالا ذاتی مالا ورکا میں سراواتا طولے قیسے اوکلے دے لکی خدای لکی کارنامی دی چنگا ما تا خراحب وی چدا دا خیر زمانے پیغمبر جوری دیکھو رشتیا نہ وی رشتیا وی دروغ نہ وی دیکھو دوکہ نہ کئی دوڑے پاک باز انسان دے دیکھو ببوتانو قسمو نہ نخوری او اے نیکے اگے تا وی نیکے خبرے تے چی پلا رضی اوریس پی دا پاس روانیا پی سورے کئی راشکا نا دا تیو خیماغ دیرا روان دے نو خدیجه برا بالا خانی تو خجولا او پیغمبر علیہ السلامی و تو خواه دی گور را روان دی طول گیر چا پیرا نور دی و پا دا پاس سوریت دا سوری پیرا روان دی و دا خدیجی پر لکه اللہ تعالی ور سر محبت پیدا که یا خواه خدیجه دا چی دا دنیا لوی سرمایه دار او دا اغا زمانی ملکان او دا اغا زمانی لوی خلقی پا نکاح واری نکاح نکی باس دو خاوندانو لاړل خبر خلاص شو یو نه پاتې شم بل ته بل نه پاتې شم بس نه کوم نکاح خو چې د پیغمبر علیه السلام دا حالت یو کته او هو دا خو هغه واقعي کاهنان هم وي نجومیان هم وي میسره غلام راته وي سړي رښتونی دی پاک باز هم دی او د لوی منصب خاوند هم دی بس فورا د نکاح پیغام یې ولېږه کاله که ته ما سره نکاح کول غواړې زه در سره نکاح کوم عمر د بی بی خدیجې څلوېښت کاله دی او د حضور پاک پینځه کاله دی دې په وخت پورې لا نبی رسول سلام وعده نه دی کړی حضور پاک لال ابو طالب سره تر سره مشوره وکړه کاکا دغه سي خدیجه ما ته د نکاح پیغام ال ور ورشه به قبل وا حضور پاک خدای دی وې نیکه خدای ده او خيار خدای ده او مالدار هم ده قبل وا قبول کا ډیر خدای لال ابو طالب او نیکه وتړه
پینزه سوا درهم پیغمبر علیه السلام در طرف نولا پا مهر کی واجولی شو پیسه خوشتر بی علیه السلام سرا تاجر دیکن اب پیسه بی پسه لگو در نبوت نمخ که خدای پاک عجیب سخاور کرد سمر پا تجارت که چی پیسه بگتلا نبی علیه السلام اب پا کندو یتیمانانو مسکنانو خلچ کرد حضرت علی معشوم اونه ساعت دان سر زید ابن حارثه معشوم دان سر الوی نکن قات راغی پا مکا مکرمه که ابو طالب صاحب دغه وخت وفات شو صاحب زکه ورته مسلمان نه دی مړ کافر مړ دی کافر مړ دی مسلمان نه دی مړ لیکن د پیغمبر علیه السلام د احترام نه ته دغه خدمت وکړ ابو طالب وفات شو نو دوه زامن پاتې شو یو عقیل او بل علی بلمو جعفر چې قات راغی نو پیغمبر علیه السلام سره هم دغه وخت پیسې وې او عباس ترو غسر هم پیسې وې عباس سوال کاکا یو کار نکو قاتی او دا دواله کان دي زمونږ ترې بچی دي یو ته په خپل ذمہ کې والا ته خیال ساته یو بل په خپل ذمہ واره کې والا نو وسې کوی به کی څوک داس تربور نه سبا تر بچی ته خلق نن سبا خو د تربور ټول مال تربور خو نن سبا رور وای چې د ما دارور دي نورم لاندې ما تاریخ پوکې ناشتی تربور خو پرې دا تربور خو چې د مارا تربور وي د بیرې بور اخو چې څومره وي ذلیله چې نو زه پرې خوشحالېږم شریعت کې دا نشته شریعت کې د مار ورو په شریعت کې خدای ستاسو زموږ عمل نصیب کړي قسم دې د پیغمبر علیه السلام هر خبره کې او د شریعت په هر حکم کې زموږ خیر دی موږ توجه نه ده ورکړې پیغمبر علیه السلام فرمایي کم انسان چې صله رحمي کوي رور سره تربور سره ماما سره ماما زوی سره خور سره خورزی سره سره رحمی کوي دل به خدای پاک مالم زیات تی رزق او د عمر بام خدای زیات تی کله ما ندی ویلی کنا پیغمبر علیه السلام فرمای د ارچا خوډیر مال خو فکر او بیا په کې د ما عمر دې زیاتی نو چې کوم انسان سره رحمی کوي بس دا نبی علیه السلام مبارک پیران ترمذی حدیث ته کبھی انسان جس سے رہی میں کہی ادھے عمر بم خدے زیادت آئی ادھے مال بم خدے زیادت آئی تا سے لے رہی بھی پا حضور پاک کیرے را زیادت آئی نو آغا و توی حضرت عباس بورا پیغمبرین مخ کی خبری دی او توی یہ را خدر وارا بس یو تا پا غالا والی یو بدو والم نبی علیہ السلام حضرت علی پا غالا واقع شو دیو ما سر ما شو میلوے کا علی سے رکوٹ و سر الوے شو حضرت علی رضی اللہ عنہ او چی بے کل الوے کنو آغا لور تا پیغمبر علیہ السلام مبارک بی بی فاطمہ چی پٹول لونو کی دا غینا گران لور نبی علیہ السلام تا بلنو آغا ورطا پا نکاک را او غیتا سوئی بی بی فاطمہ تا چی بچے وی ما پخپل خاندان کے سالا چی دا کم خاون انتخاب کرے دے وزا ما پا خاندان کی دا غینا بہترین انسان بلنشتا ما ما شم لے کرے دے ما تا معلوم دے زما په خاندان کې دا غنه بهترین انسان بل نشته علی هغه ته دی په نکاح کو دا غنه ښه انسان بل نشته هغه علی ته به ماشوم پرېږدي دا د حضور پاک مال به په دغه یتیمانانو لګ مال به په دغه کونډو لګ او په دغه مسکینانو به لګاو دا پروا به نه ساته چې سبا به څوک راکوي دا خو موږ وایو کنه سبا له څوک شته الله شته نن چې مال کوم ذات درکوي سبا هغه ذات تعالی مال درکولی شي ارس خدا اللہ پلاس کی دی بندہ بسکے دا دا نبوت دا وقت کے دا حضور پاک بہترین اعتقاد نو خدیجی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر نکاو شوا او 1500 روپے در ہم دا اغی زمانے اغی والا مہر کی واچول او دا نکاح خطبہ ابو طالب اوے وادوشو تول تسنگ وادوشو نو حضرت خدیجہ بنت خویلد د خویلد د پلان نومو هغه چې څومره مال او څومره دولت د ټول نبی رسول سلام توقف تو داستا په نګه ولی واغشت سی په تونه ما ته معلوم او یو خوب ایم لیدل وی خوب اینه مته کلمه خاون مړ شو دویم خاون نو یو خوب می ولیدل چې اورانا اوچت اشوا یو غونډس کرانا اوچت اشوا د اسمان دینی میتا او په اسمان کې خورا شوا او اگر انا نه غلاله د ما په زولې کرا پرې وتا او چې زما زولې کې د رانا سنگر اپری وتلا دا رانا نو زما ټول کور پر روخانه شو او چې دا خوب می ولید نو ورقه ابن نوفل د دې تر زویو د پخوانو کتابونو عالمو
اغلا لاړه تر زویه یو خوب می ولید څنګه خوب دی ولید دقه یو غونډس کران او چته شو اسمان دی نه ملا او نه په دې ټوله دنیا خواره شو او بیا زما په غېګه کې را پریوته داسې خوب می ولید اغه وته وی وی دا خوره بهترین خوب دی ولید خدیجه رښتیا دی لیدلې او تر دې رښتیا مې بیګا دا خوب لیدلې وی خان او ستان نکاح به د اخر زمانه پیغمبر سره کیږي بی بی صفیه چه وا دام ده یو یهودی لور و ده حویه ابن اختب خیبر که پاته که ده ده یو قط یهودی سردار لور ده او ده یو قط یهودی پا یو سردار واده ده او بیا خیبر فتح شده پیغمبر علیه السلام نکال را لیه پیغمبر علیه السلام بی بی شو مل مومنین ده مسلمانان و مرد جوره شو اموی پدې مخ باندې یو سور داغ او چاپه غوندې و بدنما باندې لګېده په داسې لږ سورواله پېو ناغې نه چاته پوسو کې دا مخ را سورواله دي څنګه دي وې دا ما د واده نه پس یو د ما کنانه سره واده شو رغټ یهودي سره نو ما یو خوب ولید خوب څنګه یو شپومې د مدینې نه روچته شو او بار لاړه د اسمان دی مینځه او داسې رڼا وکړله او شپومې نه غراله زما په دې غږ کې را پرېوته وی که دا خوب میولیده وی دا ما خواهن نجومیو کاهه نو او پا تورات بندیم که نو ما خواهن دو چه ایسه سریا ما خو یو خوب بولیده سین خوب دیولید دخل از خوب میو چه تشوا او خرانه او کنه زمان پا غیر کرا پریوتا بزده خوب پینام اپ پویشو اگل آسو چت که دا ما پا دی مخی مضبوط سا پیلا را خوب مضبوط سا پیلا ولی دی والم وی تجول دا مدینه دا سردار خوبونه اینه ته د مدینې د سردار خوبونه یې او بس شړکې مې پرېوته ټکه پرېوتله هم اقه بی بی صفیه د هغه خوب خوب بشارت وي تبشیر وي خوشحالي زیری وي خوشخبري وي هم هغه صفیه الله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نکاله راوست نو بی بی خدیجې رضی الله تعالی عنها هم دغه خوب لیدلی و نو د پیغمبر علیه السلام نکاله را واده وشو د حضور پاک سره ټول مال نبی علیہ السلام توقف کو او قسم دی چې بی بی خدیجه د حضور پاک سونه خدمت کړې دومره خدمت په زندګۍ کې په عمر کې بدونه خدمت کړې هغه بل څوک اونه کې کم خدمت چې بی بی خدیجه د حضور پاک کړې داسې خدمت یې وکړه داسې نبی علیہ السلام سره ډېره زیاته مینه وه حضرت عائشه صدیقه فرمایي تلمیدی شریف که دی مناقبو که روایت رازی وی پیغمبر علیه وی دا مالا بکل غیرت را ری غصب شم ولی وی نبی علیه السلام بدا بی بی خدیجی سپتو نکول او وی مالا غصا نو پکارو غصا خو اغی بن لولدی که بل بن و سر شریکی پکول که وی اخو اغا وقتی وفات شیوه که دلا پیدام نو ما دلا پیدام نوم که اغا ملاوه نو ما زر یو ځای بن نه و چې مالا غصه راتله نو یې غصه به مې ولې کوله وی پیغمبر علیه السلام به ډېر صفتونه کول ډېر زیات صفتونه به کول او کله به ګډ چیلی لال کو او د خدیجې چې کومې دوستانې ښځې وې هغې کې به یې غوښه تقسیموله او داسې ذکر به یې کو وی مالا بقار راغی وی ما به ورته چې په دنیا کې جوړ بله ښځه نه وه دغه یوه بوډۍ وه وی حضور پاک با مسکی شو انها کانت و کانت ای خد ای عائشه ام دقا یا وخد پا دنیا که وا ام دقا یا وخد پا دنیا که وا او مال خدای دا غیر بچی را کری طول بچی دا حضور پاک دا خدیجه نا پیدو صرف یو زوی ابراهیم اپا مدینه منوره که دا ماری قبطیه رضی اللہ تعالی عنها نا پیدو باقی طول دا غیر نا پیدو او یا عائشه وی تا تا پتا نشتا وی مال اللہ پاک جبریل علیہ السلام رو لیگا او وی راتوی چه تا خدیجه لخوش خبری ورکا چه اللہ با پجانت که دیل داس یو محل ورکی چه اغا با دا یوی مال غلیر نجولی اغای که با پیوند دا اٹان کنی شور و شغرب بم پکین بختاورا خدا دیر بختاورا ورکا چه دا حضور پاک سر اٹولا زندگی تیرا شو او دیر جا پا پی خب پکی دو غار حرا ته چې به نبی علیه السلام کله لاړ او روزې به یې تېرې کړلې نو دې خدیجې رضی الله عنها به ورپسې ستوان خې جوړ اوبه به یې ورپسې وړلې دا نکاح هم د خدیجې رضی الله عنها سره وشوه دې د پیغمبرۍ نه مخکې د بی بی سره خپل معمولات دي بچی دې خپل تجارت کوي خپل کسب کوي عبادت هم کوي پیغمبرۍ نه مخکې عبادت هم کوي غار حرا ته ځي وکان یخلو بغار حرا فیتحنس فیه
وفي رواية فيتحنف فيه غار حراء تمت او التب لگی او عبادت پہ کو سی عبادت پہ کو سبے کو بعض علماء وی دید ابراہیم علیہ السلام پا مذہب دید ابراہیم علیہ السلام دا دین بعض نخ آثارو ناغی مطابق لگیا دا عبادت کی او اے خشتا خبر ادا دا چی پیغمبر دا نبوت نمخ کے ولی دا خدای خوبی کن ار کیا لخدای نبوت پیغمبری نور کی ولایت اشتا کشف و تکیگی الہام و تکیگی او لگیا دی عبادت کی دا اللہ پا ذات کی سوچ و فکر دا اللہ ذکر دا اللہ سوچ اللہ اللہ کول او خلوت او اعتکاف زان اللہ دا لگیا دی او خپل عبادت کی او دا سے دے کی پا غار حرا کی عبادت کی پا دا سے دے کی عبادت کی چی اگر دے تورا سے دے نو تا تا پا خپل پتو لگی چی دا زے بس اللہ جو اکڑے عبادت تا پارا دے نیغ مخامخت بیت اللہ شریف کاری دے معمولات زندگی دے نبی علیہ السلام خدیجہ رضی اللہ عنہ اور دادانا وی کدا تسکی اپوے وا کہ دی سڑی تا کمال ملاوی گی تبا خدای پاک دے لوی برکات ورکی پرے گئے چی اللہ تا سمر تقرب و نزدیکت حاصل کی ستان بے اوپس خیجو او بے اوپس خیجو لی چی کلب علیہ شو نبی علیہ السلام او دا پیغمبر علیہ السلام بے دیر زیاد انتہائی خدمت پہ کو دیر زیاد خدمت کردے دی او نبی علیہ السلام فرمائی چی پا خضو کی وصو خضی لیلی بہترین دی یو خدیجہ زمان خدمت کردے بل بی بی آسیا دا فرعون خضہ دا موسیٰ علیہ السلام تربیت کردے دی او دا خدمت کردے دی او بل حضرت مریم علیہ السلام دی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام تربیت و خدمت کردے دا دری خضی بہتری دی دا علماء دا ملیانو دا کور خضی پا دے وجبان دی دا خدای پا نیز غور خضی دی یا غوی دا چا خیال ساتی که جامع پا کئی او که دوڑے پا خی دا ملا خدمت کئی ملا درس کئی پی ذکر پی کئی خلق و تردین خبر کئی او دا غا خدمت کئی نو دا نیک سری خدمت کے سب کئی او دا نیکان و خلق و آغا جامع ویندی و دے باندیم اللہ تعالی انسان لڑے لوے اجر و برکت ورکی دا دا پیغمبر سب معمولات دی تجارت کوا اقبل عبادت کوا دا کن رنڈو دا یتیمانان و خیال ساتا معاشرہ کے دا سے جن کہ پا ٹولا مکہ کے پا امین و پا صادق مشور گئے پا ٹولا مکہ مکرمہ کی بیت اللہ شریف کے کلے جوڑے دا خود دا واقعہ دا ما بل ذکر دا غرق تر تنکو بیت اللہ شریف پہ کل جوڑے دا او دا حجر اسود زیل بیت اللہ شریف رو رسید او حجر اسود پہ کیک دی نو جگل جوڑے جگل جوڑے شو حجر اسود خوی و برکتی کانے دی چاوی زب ایک دم او چاوی زب ایک دم او چی سمر پا مکہ کی قومون دی پا مکہ کی نو آگا قومون والا مشران دا گون شو چاوی زب ایک دم چاوی زب نو جگل جوڑے شو دیتا نوبت ورسی چیو بلتے قسمو نو خوڑا او دا غیقت قسم بداو چی وینا بے روڑا پا غی کی بے لاس گندہ کر وی لاس میں پا وینا کی ڈوب کر پا پیالے کے باس یعنی وینا تمہیں دان گا دا کار بکوم گا نیوینا بتویو نو دا قومونو مشر براغی پا بیت اللہ مخ کے بے پیالے کی وینا کی لاس گندہ کر ما لاس پا وینا کی گندہ کر خواب بلم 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 لوی جگل جوڑا آخرہ کی چاہوئی چاہے خدا نیک بختیانو دا سی بھوگو جنگ مکاوے یو کس بیگ دی طول خوینی شکی خواہ دے طول والے قسمو نہ خورے خدا سی بھوگو چی سار وقتی دی جماعت تسوک لنبیر آگے غلب اختیار ہوئے پیس اللہ خو علی دا دوام تواری خو میانس کی کی چالے اختیار ہوئے بس تو ٹک دا اشتفاق تا گورا لنبی سار جماعت تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سنگر آگے گورا خلق سوئے آگا چھے کم سو کی دارانے کی نو لیو کنا تو لے چھے گئے جا الامین جا الامین پدے نم مشور آگا امانتگر را رہے آگا امانتگر را رہے او خیار سم رو نبی علیہ السلام پا دنیا کی دم رو خیار شخصیت سوکنا رہے تیر شوئے سم رو خیار رو ٹول سردارانے را گھن پر پی ٹولو قسم کرنے دیوئے یو پی بس او تو اختیار ستا دے چی پچے اوچھتے پی پٹولو چھتو ټول به څنګه کوټې کانو چې د انسان د سر عمره کانو نبی علیه السلام یو څادر راوړو څادر یې خور کړو او د حجر اسود یې راواخېست په هغې کې یې کېښودو او سرداران ټول یې راوستل وی ټول د څادر پلوونه ونیسي اوچته کې د ټول وي سپه کې وشوه چې اوچته یې کړه او د سینې برابر څادر اوچت شو نو کان یې حجر اسود راواخېست او په خپلو مبارکو لاسو په هغه ځای کې کېښود برکت هم خدای نبی علیه السلام نه ورکړو
او ټول قوم مې کې اتفاق هم راغی. داس یو انسان، داس یو شخصیت، یو ځلک دستور. نو دا د حضور پاک د نبوت نه مخکې معمولات زندگی دا د طریقه دا سفرونه اوکلل، تجارت وکړه، ګړې چلې وسره ولې، د خلکو خدمت وکړه، خپلې بیبي سره ژوند تیر کړه، د خپلو بچو خدمت وکړه، ماشومان لوی کړل، خپل واړه ماشومان هغه لوی کړل، خلکو سره تعلقات خو، د الله عبادت یې کړی دی، غار حرا ته تللی دی، هلته خلوت کړی دی، اعتکاف یې کړی دی، بیبي سره داسې ژوند تیر کړه چې بیبي دې خپل ټوله زندگی قربان کړه، او خپل مال یې ته قربان کړه، او خپل کور یې ورته وقف کړه. نبی علیه السلام بیا د خپل پیدایشي کور نه د حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها کور ته منتقل شوی دی. مسلمان اوس هغه خو د نبوت نه مخکې خبره وه، اوس لیکن مونږ که ورته ګورو، نو مونږ مسلمانان چې ژوند تیرو، نو مونږ لهم پکار دي چې مونږ د نبی علیه السلام د پیغمبرۍ او د اتباع او د نبی علیه السلام د امتیت دعوه کوو، چې مونږ هم ښه ژوند تیر کړو. کنه مونږ هغه ژوند تیرو چې ټول امت رانه په اور کې ولاړ دی. دروغ مونږ وایو، دوکه مونږ کوو، ټګي مونږ کوو، سودا کې قسمونه بې ځایه مونږ خورو، یتیم زمونږ د لاسه اور کې ولاړ دی، کونډې ته زما نه تکلیف دی، ګاونډي ته زما نه تکلیف دی، تربور ته دستا نه تکلیف دی، او په لاره کې یو بل سره شر او شور، د بل عزت ستا بدي شي، د بل پیسه ستا بدي شي. دا څنګه مسلمانی ده؟ کنزل په مونږ کې شته، غیبت په مونږ کې شته، چغلي په مونږ کې شته، مسلمان ته ضرر او دوکه مونږ رسو، مسلمان په اور کې مونږ نه ولا، بغض حسد په مونږ کې شته، پردي غیبتونه هو که خدای پاک لک چالی او بوټي خر ودا ور کړه، په ټوله دنیا لګیا ده، پسې په غیبتونو سر ور خیر خیرات ته نه کې، صدقې ته نه ورکې، نفل ته نه کې. نفل دغه یو د روجې میاشتې کتل دي، چې ته بله میاشت کې یو نفل روجېونه نیول. څنګه مسلمانی ده؟ دوکې داکې مونږ نه کوو، ټګي مونږ نه کوو، د پټکي مونږ دشمنان یو، د جومات مونږ دشمنان یو، د ګیري مونږ دشمنان یو، پیغمبر پسې زمونږ خبرې دي، نیکانو پسې زمونږ خبرې، عالمان مونږ نه خلاص ته شو، تبلیغ والا زمونږ نه خلاص ته شو. دا څنګه ژوند دی؟ بس دا ژوند دی زمونږ چې بس پردي غیبتونه کوه، دوکې کوه، پیسه ګټه. آخر خدای قرآن کې خدا نه وایي اطیعوا الله واطیعوا الرسول، الله وایي زما تابعداري وکړه، زما د پیغمبر تابعداري وکړه. نو مونږ د پیغمبر قصې مورو، د هغه تاریخ خبرو، مونږ څومره د پیغمبر په خبره عمل وکړو؟ یوازې دا جون خو نه دی کنه چې ما ګیره پرېښوده، بس دا ما پټکیم په سر کوه، او بس زه به لګیم او خپل تجارت به کوم، خدای یې نه هغه کار کوه، خدای یې لږ یاد ساته، د پیغمبر په تعلیماتو عمل وکړه. دا د دنیا جون خو پاتې دی، آخرت ته روان دی. ښه جون تیر کا، داسې جون تیر کا چې د مرګ نه پس تم خلک صفت وکړي. الله دې مونږ له داسې جون تیرولو توفیق نصیب وکړي. خوب کې د نبی سن د زیارت به درود شریف زیات وایو. امام پسې چې مفتدی ولاړې، دې به څو دره سبحان ربی الاعلی وایي، څومره چې ته ویلی شي، تر څو چې امام ناتکی وایي هر څومره ویلی شي. بیا سګرټ یا په نسوارو اودس نه ماتېږي، ښه شی نه دی، اودس پرې نه ماتېږي. یو سړي مالا پیسې راکړي دي چې مدرسې د پاره سپاري یا قرآن شریف والا دې باندې ځان د پاره کتابونه اغېستې شم، نه ځان له بنا لې چې کوم مقصد لی درکړي دي اپې وکړه، که ستا د کتابونو ضرورت وي ورته ووایا، هغه نه اجازه ته وغواړه. نشه وي عامه شوې ده، چرسه او پیمه او شراب، دې بیان اوبه کړم چې ته انشاءالله په دې بیانو کرې. دکان کې سګرټ، پتنګان خرڅولی شي، ماشومان پرې لوبې کوي، خیر دی، او سګرټ مه خرڅوه. کور کې بیماری ده، الله دې له شفا درکړي، او حلال د رزق لپاره هم دې سوال کوي، پروردگار دې ولا حلال روزي ورکړي. ابل عمر ګریری د افغانستان نه ویلا غلیمه، او دعا غواړي الله دې ولا خیر و برکت ورکړي. دعا وکړي، ما دې کسان وفات شوي دي، دې دار آباد کې هم بل زه خو نومه یو مړی شوی دی، څوک او دعا وکړي چې الله تعالی مغفرت نصیب کړي. او دلته کې زمونږ توحید جی صاحب ما د جی صاحب زوی دی، هغه اکسیډنټ کړی دی، بیمار دی، دعا وته وکړي چې الله ولا شفا ورکړي، یا الله ته ولا شفا ورکړي. توحید جی صاحب ډېر ښه سړی دی، الله دې ولا شفا ورکړي، الله دې ولا روح صحت ورکړي. خدای چې څومره مریضان دي، بیماران دي، پروردګار ټول بیمارانو له روح صحتونه ورکړي. په دې مسجد کې څوک بیمار دي، کې په کورونو کې الله ته ولا شفا ورکړي.
خدای کسو قرضدارانی قرضون اخلاص کی چې کوم کسان وفات شوی دی پروردگار ته مغفرت نصیب کی او ته د آخرت اجرونا او د آخرت ثوابونه نصیب کی چا ته څه پریشانی دی الله پریشانی ولا په خوشحالو باندې بدل کی زمونږ یو دوست دی رستم کی او هغه د عبدالباسط دلته یو مونږ د طالب العلم دی هغه پلار او هغه وفات شوی دی وجیبه دا و چې زمونږ د جمعې منزل را روان و په لار اکسیډنټ کړی دی او بیا وفات شوی دی غالبا چې نن درې مروزه رستم کې نو دعا ورته وکړه چې الله تعالی د هغه مغفرت نصیب کړي او الله تعالی د آخرت خوشحالۍ ورکړي خدای پاکې بچو له صبر ورکړي الله مونږ د هر قسم غمونو پریشانونه محفوظ وساتې د مخلوق د شر نه بغضونو حسدونو نه وساتې او د خیر و برکت ژوند هم نصیب کړي او د پیغمبر علیه السلام په نقش قدم هم روان کړي او د هغې د مبارک لاندې حوض کوثر اوبه هم نصیب کړي او د هغې د جنډې لاندې په قیامت کې ودرول کړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.